السلام علیکم ګران کتن کو زې مشکیلا کتن کو پدی ټیم باندې مونږ د ډرامې په سیټ باندې ولاړو د یو خړ ډرامې ریکارډینګ کو زمونږ د ډرامې نوم دی خود غرضه او ډیر خړ ډرامه ده د یو فیملی ټیم باندې چې تاسو وګورئ بیا به تاسو ان شاء الله خپل پته ولګي زمونږ ډرامه چې کم دی د پختونیار فلم پروډکشن به تاسو ته وړاندې کیږي او تاسو به یې ګورئ زمونږ د ډرامې ډایرکټر د ایس تعارف محتاج نه تاسو ټول به ډیر ښه پیژنئ ریاض شاهد صاحب دی زمونږ د ډرامې کیمرامین یاسر ملک دی او زمونږ د ډرامې پروڈیوسر نصیر ته وته وخایا هغه دی فرهاد شاه امید لرم چې ان شاء الله تاسو ټول به دا ډرامې ډیر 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 زیات خوږی زما په تاسو ټول وګورئ بس سلام زر یا شاید او پختونیا د چینل نه تاسو سره مخاطب ما او ما دې ملګرو سره کار وکړ د دې د ټیم ورک زما ډیر زیات خوښ شو دی په ډراما باندې لکه دا کوشش کول ولا خلک دی او دی وای چې مونږ یو خما یاري ډراما جوړ کړو دا خلک یو ګوري نو بس ما هم دې سره بس یو ورکو دې غوښته دا کوشش کو زما دې سره دا ګوري په نن ډراما دا دې کې ډیر ښه کار شو او د دې ډرامې چې کومه د سکولي باغ مو ته مالي کې دیوال کمی کمی کرکټر یې هغه سره موږ تقریبا خپل ځان انصاف وکړو زه ډایرکټر ما وکتل نو زه به ټولو نه مطمئن یم دا به ستاسو خوښ شي او د دې فیډبیک چې موږ ته ملاو شو نو بیا به زه نور مطمئن شم او زه به دوی سره نور نه په مینه باندې